السلام علیکم ویورز، تاسو ګورئ مون الکترونکس چینل. ننني ټاپک کې زمونږه جوسر یو ملګری راوړی دی او دا خراب دی، د دې سټارټینګ نه کیږي. نو ویډیو شروع کېدو نه مخکې زمونږه ویډیو لایک کې، شیر کې او زمونږه چینل سبسکرایب کې. نو دا جوسر دا مونږه 220 وولټ ورکړو، دا سټارټ نشو. یې سټارټینګ پرابلم دی. راځئ ګورو چې د دې څه مسله ده. نو د دې کولاو د دې نټونه کولاو ګورو چې څه مسله ده، څه پرابلم دی. The bird machine. Check. د دې نټونه مونږ کولاو کړو او اوس د دې کنیکشن تاسو ته ښکاري، دغه موټر دی او د دې را کنیکشن یې به مونږ دلته نه کولاو کو. د دې نه پس به مونږ تاسو ته د دې اوس دا یو جاینټ لګېدلی، جاینټ کور دی د پاسه، انسولیشن غونته کې لګېدلی. نو دغه انسولیشن به لرکو. دا وایر چې کوم دی دا نیګیټیو وایر دی او دا چې کوم پازیټیو وایر دی د دې به مونږه دغه ځای نه کټ کو. بیا به یې وروستو چې جوسر ټیک شي نو سولډر به یې کو. صحیح ده. ها نو دغه مونږ سره موټر دی او دا اوس ګورو چې دې کې څه مسله ده. د دې وایر نه به مونږه انسولیشن لرکو او بیا به مونږه په سیریز بورډ باندې به چک کو چې آیا دې کې کرنټ ځي او که نه ځي. داسې دا جوسر چې کوم دی دا مونږ سره فی الحال خو د دې وایډنګ صحیح ښکاري او باقي بل چې کوم مونږ سره جوسر راشي د هغې وایډنګ باره کې به مونږ تاسو ته پوره معلومات او پوره د هغې ویډیو جوړو. صحیح ده جي. د دې له مونږ اوس سیریز بورډ باندې مونږ دې چک کو نو دې کار نه کوي. اوس هم دکې څه مسله ده. نو کوایل خو بالکل ټیک ښکاري او دا مونږ اوس مزید نور کولاو او ګورو چې دې کې دننه څه مسله ده. د جوسر وایډنګ باره کې به تاسو ته پوره ډیټیل درکو او جوسر وایډ کې انشاءالله څنګه طریقې سره د دې ورکینګ دی او څنګه به دا کار کوي. نو انشاءالله د دې ویډیو به هم تاسو ته جوړو او تاسو ته به ښیو. باقي پوره ډیټیل سره به تاسو ته ښیو. ټیک شو. او زمونږه ویډیو کو ستاسو خوښوي او تاسو یې خوښوئ او تاسو څه پکارېږي، څه ورکینګ د دې وي، نو زمونږ دا ویډیو پلیز لایک کوئ او شیر کوئ او زمونږ دا چینل سبسکرایب کوئ. نو د دې جوسر کور به مونږ د دې دا یو چې کوم د دې هیډ دی دا تاویږي چې دا به ورته مونږ بدلو او د دې نه مخکې د دې ځای کې نټونه دي، دا نټونه به ولې ښکاره کړو. دغه شان د دې نټونه دي. ټیک شو. دا نټونه مونږ کولاو کړو او موټر مونږ سره بالکل فری شو. خو د دې را کیپ چې کوم دی دا به اوس د دې نه لرکو. صحیح شو. کیپ چې مونږ لرکو نو دا به مونږ انټي کلاک وایز تاو او دا مونږ سره دغه شان تاو کو. دا به مونږ سره دلته کې فری شي. ټیک شو. د دې اپوزیټ به تاریږي، مطلب یو سیټ ته تاویږي نو د بل سیټ ته به تاو او دا نټ به مونږ سره دغه شي. دا نټونه به اوس مونږ دلته نه کولاو کو او د دې نه مخکې مونږ چې کوم نټونه لر کړو هغه د دې لپاسه هغه کیب غونته کې لګېدلو، انسولیشن غونته کې چې دې ته مطلب دا لمدېږي نه یا څه جوس وغیره کي نو هغې نه مطلب جوس نه تویېږي نو شاټ په مسله یې هغه کیپونه ترې مونږ لر کړو. دا نټونه اوس کولاو کو. دا مونږ سره موټر دغه شو. نو مونږ ته دې ځای کې مسله جوړېږي کیدای شي د دې کنیکټر د وجې مسلې جوسر نور ټیک ځکه چې وایډنګ خو بالکل مونږ ته ټیک ښکاري. تاسو وینئ بالکل لکه دې کې څه سوځېدلې نه ښکاري. نو د دې را چې کوم کنیکټر دی دغه مونږ لر کوتې
اوس په چیک کو په سیریز باندې چې آیا دا مونږ سره اوس کار کی او کنه اوس هم مسله کی نو د وایر نه به مونږ انسولیشن لرکو او د دې اوس په چیکینګ وکړو چې آیا مونږ دا موټر صحیح شو او کنه اوس پکې هم څه مسله شته نو مونږ یې اوس په سیریز باندې چیک کوو نو ویورز زمونږ دا جوسر موټر چې کوم دی دا بالکل ټیک دی تاسو ته ښکاري او دې کې هیڅ مسله هم نشته دا بالکل ټیک دی نو زمونږ دا کنیکټر چې کوم و دا یې کې مسله وه هغه کنیکټر ته مونږ لر کو او اوس به دوباره اقه شان ورفټ کو The bird machine. Check. اکه طریقې سره به مونږ بیا واپس جوسر فټینګ وکړو او د دې را هیډ چې کوم دی دا پلاستیک ته دا مونږ کېښودو او دې سره مونږ د دې نټونه اوس ټیټ کو او دې باندې به دا هیډ ولګي دا اوس کیمرې ته تاسو ته مخامخ کوم دغه نټونه دي دا مونږ ورفټ کړو او ټایټ کړو تاسو ته ښکاري نټ هغه ورفیس شو ټیک شو دې سره زمونږ د موټر بالکل مطلب ړکېږي نه یا څه نور څه میسنګ نه کي یا را دې را پاسه چې کومې دا پرې لګېدلي د دې میسنګ اکثر ډېر زیات مسلې نو چې کله هم جګ پکې دی نو دا میسنګ کېږي اخوا دېخوا بیلنس پکې وبلینګ کي د هغې د وجې مونږ سره دې کې مسله راځي دا به مونږ ټایټ کو او سایډ نه چې کوم دی په پیشکش باندې داسې پریس ونیسو او ښه به ور ټایټ کو ارمیچر ټیک شو دا چې ور ټایټ شي نو د دې کنیکشن یې به مونږ وکړو او واپس په خپل باډۍ کې انسولیشن به بالکل برابر کو واپس په باډۍ کې ور فټ کو سکرو د پاسه د خپل انسولیشن ربړ چې کوم دی دا به واپس ولګو چې د بجلی څه خطره پکې نه او واپس د قشان به ورفټ کو تاسو وینئ بعض اوقات دا مسلې اکثر موټر شارټ شي نو دا سکرو چې کوم دی دا په موټر کې لګېدلي دې سره یا لاس ولګي یا هسې ماشومان وله خواله راشي نو د کرنټ چې کوم دی ډېره زیاته خطرې او دا موټر به اوس مونږ باډۍ کې ور فکس کو او دې باندې به خپل نټونه ور ټایټ کو د دې کنیکشن یې به وکړو چې څنګه طریقې سره مونږ کنیکشن یې کړی وی او هغه طریقې سره به د دې کنیکشن یې مونږ وکړو نو د دې کنیکشن یې ډېر زیات ایزي دي دا مونږ سره فیز وایر دی دا به مونږ سره بټنو کنیکټ شي د دې بټنو سره مونږ سره انپوټ کې فیز کنیکټ شوی دی 220 او آوټپوټ کې د موټر فیس سره به دا ور کنیکټ شي دا بټنو سره د دې کنټرولینګ او دا نیوټرل وایر دی دا به نیوټرل سره ډایرکټ کنیکټ شي د وابډي نیوټرل سره The bird machine. Check. دا پازیټیو وایر چې کوم دی دا مونږه د جوسر دا چې کوم دا ریډ وایر دی دا مونږه د کاویې سره سولډ کو او د دې وایر چې کوم دی مونږه سیټینګ به وکړو او د دې کور او د دې پاسه به مونږه د خپل سکرو چې کوم دی هغه ولګو
زمونږ موټر چې کوم دی هغه باډی کې فکس شو او مونږ واپس اکه حالت ته راوستو او اوس یې چې کو چې آیا د دې کنیکشن یې کار کی او که نه کی. بالکل زمونږ جوسر چې کوم دی هغه بالکل ټیک دی. نو زمونږ ویډیو کمپلیټ شوه او زمونږ جوسر چې کوم دی هغه بالکل ټیک دی. نو انشاءالله بلې ویډیو کې مې ملاویږو او داسې یو بل مسایل چې کوم دي هغه به ستاسو په مخ کې کلیر کو، که د جوسري او که د نور څه داسې ډیوایسز دي د هغې به انشاءالله ویډیو پوره تاسو ته ډیټیل کې راځي. انشاءالله بلې ویډیو کې ملاویږو. د الله په امان.